د 2020 کال د اگست په 26مه نیټه د داخلي بهیر په جریان کې د کابل هوایي ډګر مخته د خلکو په منځ کې داعش یو بریدګر ځانمرګ برید وکړ. د امریکا د دفاع وزارت یا پینټاګان تازه څیړنې ښیي چې د داعش بریدګر څه باندې 9 کیلوګرامه چاودیدونکي توکي په ځان پورې تړلي وو چې پکې بلبرینګونه هم موجود وو. په دغه برید کې 170 افغانان او 14 امریکایي سرتیري وژل شول. مخکې داسې باور کېده چې دا یو پیچلی برید و او د ځانمرګې تر څنګ د داعش نورو وسلوالو هم پکې برخه درلوده، خو په څیړنو کې دغه باور ناسم ثابت شوی دی. شاوخوا 170 افغانان او 14 امریکایي عسکر د کابل د هوایي ډګر د آبی ګیټ په دروازه کې په یوه چاودنه کې ووژل شول. په چاودیدونکو موادو کې بولبرینګونه ځای په ځای شوي وو، ځکه یې دومره مرګ ژوبله رامنځته کړه. د دغه چاودیدونکي وسیلې له امله د دومره درنې مرګ ژوبلې رامنځته کېدل د هغو 50 امریکایي عسکرو له ټپونو څخه معلومه شوه چې په دغه برید کې مړه او ټپیان شول. که څه هم دوی د مرمۍ ضد واسکټونه او خولۍ اغوستې وې، بیا هم بولبرینګونو دوی د بدن له هغو ځایونو سخت او مرګونی ټپیان کړل چې په زغرو پټ نه وو. څیړونکي وایي د دې احتمال شته چې د داعش ځانمرګي د طالبانو او نورو امنیتي پوستو له لارې نه، بلکې له کومې بلې لارې په تیریدو د هوایي ډګر دروازې ته تللی وي. دوی وایي داسې ښکاري چې طالبان له دې برید څخه خبر نه وو، امنیتي احتیاطي تدابیر نیول شوي وو او په هماغې ورځ د یوه احتمالي ګواښ په اړه ترلاسه شوي معلومات مشخص نه وو. زموږ د تحقیقاتو پر اساس په تخنیکي کچه د دې برید مخه نه شوی نیول کېدلای. له چاودنې مخکې موږ له طالبانو سره غونډه درلوده او دا د دوی لپاره یو ښه فرصت و چې په دې هکله یې له موږ سره معلومات شریک کړي وای. زموږ تر ټولو ښه انګېرنه دا ده چې دوی دغه کار کړی دی. په تحقیقاتو کې موږ ته داسې کوم شواهد په لاس رانغلل چې وښیي طالبان له دې برید څخه خبر وو. جنرال کورټس وویل په کابل کې د میشتو امریکایي ځواکونو قمندانانو هم د دروازو د بندولو او د تخلیې د پروسې د معطل کولو په شان لازم امنیتي تدابیر پلي کړي وو. د تحقیقاتو ټیم وایي د چاودنې په ځای کې د ډزو غږونه د هغو اختاري ډزو غږونه وو چې امریکایي او برطانوي پوځیان کړي وو، او په دغه ډزو کې نه څوک وژل شوی او نه هم ټپي شوی دی. په دې تحقیقاتو کې معلومه شوه چې هیڅوک په ډزو نه دي وژل شوي. په دې تحقیقاتو کې موږ له څه باندې 100 امریکایي او برطانوي عسکرو څخه چې په ټاورونو او نورو مراقبتي سیمو کې وو او صحنه یې لیدلې وه شاهدي واخیسته، او ټولو دا خبره تایید کړه چې په ډزو کې څوک نه دي وژل شوي. د تیر کال د اګست په 15مه نیټه پر افغانستان طالبانو له حاکمېدو وروسته په زرګونو افغانانو هڅه وکړه چې د کابل هوایي ډګر څخه د بهرنیو ځواکونو په مرسته له افغانستان څخه ووځي. د امریکا په مشرۍ ائتلاف ځواکونو د اګست تر 13مه نیټې د تخلیې په بهیر کې لږ تر لږه 126 زره کسان له افغانستان څخه وایستل. وحیدالله فیضي، امریکا غږ، واشنگتن.